سترګو کې اوښکې د فراق په خپله خندا د ناکام د خوشحالۍ هسې دنیا ته کړي ادا د ناکام دنیا له رنګ ورکوه داسې چې څوک پوه نه شي لکه چې ډمه کوي هر ځای کې ګډا د ناکام څه داسې نه ده چې ته نه یې او زه ژوند نه کوم بغیر له تا مې هم آباد وه دنیا د ناکام سجاد او ښایست بغار روان دي نو پنډالۍ د دې ټولنه خو په دې باندې نیمګړې شوي خو د قلم ملګري پښتو د دې ټولنه به د دوی کمۍ په شدت سره محسوسوي ولې چې دوی زموږ د ټولنې کلک ملګري دي موږ راتلل خو بهرحال موږ به الله څخه دعا وایو چې الله د دوی دا سفر په خیر سره وکړي او په خوشحالۍ باندې بیا واپس خپل وطن ته راوړي د صدر صاحب په اجازت باندې څو روماني شعرونه او بیا غزل چې د ګلاب بوټي له تعبیر چې د ازغن وباسي خدای خو دې پېښ تبیرات مړي زړه شکمن وباسي او بس ته ما هېر کړه دا خبره خو دې داسې نه لګي لکه چې څوک دننه زړه نه مې سرمن وباسي او ولې به خپل داسې زوی په خپله نه ماتوم په خپلو لاسو چې یار راله په ستن وباسي د قام شعور مې بیدار شوی دی اوس نه پېژني ورپسې چغې ته اټک نه تر لندن وباسي څو شعرونه نور چې کرخې راکاږي د خپل خیال په انځور لوبې کوي کرخې راکاږي د خپل خیال په انځور لوبې کوي د چا یادونو سره ناست دی مغرور لوبې کوي او داسې په زړه مې د چا حسن مغرور لوبې کوي لکه یو خان چې په خپل ستړي مزدور لوبې کوي داسې په زړه مې د چا حسن مغرور لوبې کوي لکه یو خان چې په خپل ستړي مزدور لوبې کوي او د هغه پېغلې د زړه حال هم چېرته وپوښتی لږ د هغه پېغلې د زړه حال هم چېرته وپوښتی لږ ګودر نه تش منګی راوړي په تنور لوبې کوي او کوم ځای چې زور د بېننګۍ د خپله حده زیات شي کوم ځای چې زور د بېننګۍ د خپله حده زیات شي حد د کسبي سره ګیدړ به ضرور لوبې کوي نو په کړس کړس خانده زیاده په کړس کړس خانده غمزولې زړه ښکاره چې نه کړي نن سبا خلک په بېوسه مجبور لوبې کوي او خورې سوره کې د اتیا کالو سړي له ورکړه خورې سوره کې د اتیا کالو سړي له ورکړه ناست دی اوس برېتو سره هغه بهتور لوبې کوي خورې سوره کې د اتیا کالو سړي له ورکړه ناست دی اوس برېتو سره هغه بهتور لوبې کوي او د ډبې ژوند دې د ملا په کور کې هم رانده شي په احساساتو یې بېترسه مغرور لوبې کوي د ډبې ژوند دې د ملا په کور کې هم رانه شي په احساساتو یې ناترسه مغرور لوبې کوي او د حوصلې چرګ د غذا د دې ماشومه زده کړې سترګې یې وچې کړې په وینو تک سور لوبې کوي او مخدي شعر دی چې خوبجان د مرګ ویره د زړه د کوره ویستله اوس به د ژوند سره په نوي سرور لوبې کوي پیدا شوي معاشره کې ډېرې ګوتې پیدا شوي پښتانه زلمي ټومه پکې نشته په وطن کې مې مورتې پیدا شوي پښتانه زلمي ټومه پکې نشته په وطن کې مې مورتې پیدا شوي هغه هم د سړیتوب په رنګ رنګ نه دي چې د کومو اجامتې پیدا شوي چا ملک خرڅ کو چا لوټ کو چا بدنام کو بس یو څو فرقې غلطې پیدا شوي اسپتال او کلینیکونو هم لاړه بدنام شو هلته هم مشکوکې ښځې پیدا شوي ماشومان د هوس کار شولو مخلصه ماشومان د هوس کار شولو مخلصه حیواني غوندې شهوتې پیدا شوي وایي د یو نظم درته کوم دی د سبق په طور باندې وایي نه پوهېږي پخري دې څومره غټه روا کوي دا ښځې مکارې په پردي مړي چړا کوي نه پوهېږي خري دې څومره غټه ناروا کوي دا ښځې مکارې په پردي مړي چړا کوي دا ښځې مکارې چې پردي مړي له لاړې شي او ناستې بلانې شي او دم به راولاړې شي هغه هلکاله ورته ټولې ورته رغاړې شي جاړې پرې تعبیر جاړې پرې ترتیبه عجیبه غوندې رامباړې شي پولې پورته نیولې وي اسمان ته چینګې داړې شي بوډا په نارو باندې مرۍ شي وچې لاړې شي هر مړی ژوندی د خاوندانو نه په غلا کوي دا ښځې مکارې په پردي مړي چړا کوي
واوري شیران چې هغه پورته د هیبت کی دوی به روان کي لور زانګونه راوچته کی شنه ډولکه په سر کې شي روانه سر په ښکته کی هر یو کار دنیا کې بې خلاف د شریعت کی خدای به په یو کار څوک لږ ملامته کی خپل مړي رایات یې اوازونه د لالا کوي دا ښځې مکاري په پردي مړي ژړا کوي خپل مړي رالارې څوک د لوړ په غم کې شي دوه څلورې نورې را شریکې دي ماتم کې شي مړي نه چاپېره لکه تاغې په یو دم کې شي ساري سرندې وي اوازونه زیرو بم کې شي شونډې ورانې ورانې کوم سرې سترګې په نام کې شي بل خوا دوه زړې پیپړې ناستې دي دوا کوي او دا ښځې مکارې په پردي مړي ژړا کوي بل خوا دوړې پیپړې بیلې وي د ډلې نه یوه داسې تپوس وکړي مزه باندې د بلې نه څنګه اوس خوشحاله یې د خپلې نازولې نه دا ورکړي جواب اوس ګاڼه نه شوم د غوجلې نه دواړه غاړې ورکړي او پرې ونیسي مانګولې نه مړي ته به ګوري صفتونه یې ناشنا کوي او دا ښځې مکارې په پردي مړي ژړا کوي مړي ته به ګوري دا به وایي څومره ښکلی دی دا ښکاري د مړو په شان ته ښکاري اوسېدلی دی سم په خوبونو دی ته به نه یې روغتېدلی دی سم د ګلاب ګل دی بس تازه راټوکېدلی دی یا هلکه لوی غار دی په دې کور کې رالوېدلی دی او خپل غم په غلط کې پردي غم کې مشغولا کوي او دا ښځې مکارې په پردي مړي ژړا کوي خپل غم په غلط کې د غمونو ګواټه راشي هغه د غمخور لور سر تړلي په ټوټه راشي ساندې به وایي چغې به وهي ساندې به کور ګوټه راشي بعضې لیونسارې مشتېدلي لوپټه راشي کور ته چې راننوځي کور کې پې ګوټه راشي ټول وار د چمې د ماشې له په ګوټه راشي خلک بې شرمېږي بندوبست یې د ملا کوي دا ښځې مکارې په پردي مړي ژړا کوي خلک بې شرمېږي څو کسان یې کټ کې واچوي څوک یې خپل نه نیسي څوک یې لاس په سټ کې واچوي زر زر یې دننه د کوټې په ګوټ کې واچوي کټ لکه سپین ږیری خاصدار پې کټ کې واچوي څوک پکې سختونه څوک تیز یې مټ کې واچوي بې شره بېداره لس ګولۍ مې لټ کې واچوي دا جاړې په پردي مړي خو ځان پورې خندا کوي او دا ښځې مکارې په پردي مړي ژړا کوي او جاړې په پردي مړي خو دا شرموي ځان پکې دا شرم یې ډېر دی چې دا اوښتی ګرېوان پکې او څه پکار دي چاله چې کوي ژړا سوران پکې وشي سپکاوی د دغه واړه خاندان پکې څه بېاده به وکړي چې شلاړ دغه ایمان پکې او نه دې مناسب چې رواجونه د دنیا کوي دا ښځې مکارې په پردي مړي ژړا کوي نه دې مناسب چې د پردي مړي دیدن کوي نه دې تماشې د نامحرم د زنکدن کوي نه دې په پردي کور په ښکاره مخکې خورتن کوي نه دې په اوچت اواز ژړا او نه خندن کوي دې ګرځي د پرده کې دې بازار دې د بدن کوي ګڼې دې مخلصه چې په هر قدم خطا کوي او دا ښځې مکارې په پردي مړي ژړا کوي دا ښځې مکارې